السلام علیکم. زه منیس خان او نن د اگست 14 تاریخ یو طرف ته د جشنیه زاده خوشحالیانې دي په ملک کې، او بل طرف ته په پښتونخوا کې ور لګېدلې. باجوړ کې مذاکرات ناکام شو او اپریشن شروع دي. خو د اپریشن همیشه د داسې شیزونو فایدې او نقصانات دواړه. دهشتګردي یو پاکستاني نه غواړي او چې ختم شي، خو د هغې طریقې کار چې دی داسې پکار دی چې عام عوام ته پکې نقصان ونه رسي. اوس د باجوړ نه اطلاعات راځي په میډیا، خو نه ښیي، سوشل میډیا یې خلک شیر کوي چې یو خو نقل مکاني شروع ده، دویم طرف ته یو ماټر ګوله په عام خلکو په کور غورځېدلی او یو ماشوم دی کور کې نور ډېر زیات زخمیان دي، خو ماشوم شهید شوی او د هغې ماشوم لاس چې وګورې نو بس زړه به دې خراب شي. تصویر د کتوم نه دی او ماشوم به په مشکل سره د 6 کالو ماشومي. نو دغه نقصانات چې دا نور نفرت پیدا کی د ادارو نه د اپریشنو نه، دغه نقصان دی. د ټول نه غټه خبره دا ده چې دا خلک په دې کلو کې راغلي دي، نو دا په بارډر ولې نه ورکاو شوي؟ د ټولو اهم سوال د خلکو دا دی چې دا خلک دومره مودې راسې دلته دي، نو اوس اپریشن ضرورت ولې راغی؟ مخکې ولې دوی خلاف کاروایي په بارډر ولې نه کېده؟ الله دې رحم وکړي زموږ د پالیسیانو چې د ملک او د عوام د فایدې جوړ شي. دویم یو خبر دا دی چې په بلوچستان کې امن و امان صورتحال دا دی چې ټول ملک به جشن ازادي مناوي او بلوچستان کې ځوانان د هر څه نه محرومه کړه، انټرنیټ یې ورته بند کړی دی. نو هغوی دا خیال دی چې انټرنیټ بندېدو سره به دهشتګردي ختمه شي، خو دا د ټولو نه فیل پالیسیانې دي. انټرنیټ د روزګار ذریعه ده، د علم ذریعه ده، خلک به پې پروپیګنډه کوي، خو که ستا سره رښتیا وي ته د هغې کاونټر نیریټیو جوړ کا چې خلک د دروغو پر پروپیګنډو یقین نه کوي. هلته کې اوس دومره حالات خراب شوي دي چې د زیارت اسسټنټ کمیشنر محمد افضل باقي صاحب هم اغوا کړی او حکومت اوس ووایي چې د هغه اطلاع څوک راکړي نو 15 کروړ روپۍ به ورله انعام ورکړو. کله چې ته پولیس د سیاست کې د سیاسي ورکرانو خلاف استعمالې، د سیاسي پارټیانو خلاف استعمالې، نو د امان صورتحال به دغه جوړیږي کم چې بلوچستان کې دی، کم چې خیبر پښتونخوا کې دی، کم چې پنجاب کې دی، دا صورتحال دی. دریم خبر دا دی چې د عمران خان خویندې بیګا گرفتاری کړي دي. داسې یو ظالمانه فرسوده نظام دی چې عمران خان ته د انسانانو هغه حقوق هم نه ورکوي. ملاقات ورسره فیملی بند دی، ډاکټر 10 میاشتې وشوي چې ورله چیک اپ له خپل نشي راتلی، د هغه د بچو سره خبرې نشي کولی، اخبار ټي وي هر څه پې بند کړي. او پرون چې د ملاقات ورځ وه، ملاقات یې د خویندو سره ولونه کو، نو هغوی د شپې پورې ناست او اخره کې گرفتار کړي. نو دا ډېر بدقسمتي ده. دا په میډیا به نه راځي، خو سوشل میډیا ټوله دنیا ته رسي او د ټولې دنیا د دې نظام نه نفرت کې ورځ ورځ اضافه کیږي. د خدای دپاره د خپل سیاسي دشمنو کې د ملک سوچو کې ملک ډېر تباهۍ طرف ته روان دي. بل یو خبر پرون بلاول ډېر عجیبه وکړو، هغه یو بیان کوو، نو هغې کې ووایي چې تحریک انصاف دهشتګرد پارټي ده. نو دا ډېر عجیبه ده. د 9 مۍ په واقعاتو باندې د تحریک انصاف خپل موقف دی او د ادارو خپل دی، او تحریک انصاف ورته وایي چې دا ګز او دا میدان CCTV فوټیج راوړی او د دې های سطح د سپریم کورټ په ججانو جوډیشل انکوایري وکړي. کو چېرې موږ دا هر څه کړي نو پانسي کې، خو کو نه د ادارو پکې غفلتي او داسې سازشي دا به پای کې ښکاره شي. نو ته په یو پارټۍ باندې او بلاول پې د دهشتګرد الزام لګوي چې زه درته د بېنظیر چې کله شهیده شوه نو د 27 دسمبر باندې دا شوی، د 27 دسمبر نه د 30 دسمبره پورې چې د پیپلز پارټۍ په سند کې او په دې کې کم تباهي کړې وه، د ملک پهیې ودرولې وه، لوټ مارو، خانه جنگي جوړه کړې وه، سیاسي مخالفینو باندې فایرنګ، د ریلوے ټریک یې لر کړي، بینکونه یې لوټ کړي، مبینه طور په خلک وایي چې زنانې اغوا کړې وې، ریپ دغه پیپلز پارټۍ والا کړي. الجزیره ریپورټ کوي چې په هغې ورځو کې څومره نقصان شوی. هغوی وایي چې په دغه کې 47 کسان شهیدان شوي، په هغې کې پولیس هم شامل وو، سرکاري املاک. خاص سرکاري املاکو ته یې څومره نقصان رسولی، 176 بینکونه لوټ شوي او بیا یې ورته اور لګولی و چې ریکارډ یې ختم شي. 34 پټرول پمپ لوټ شوي وو، هغې ته اور لګېدلی و. 72 د ټرین بوګۍ سوځولې وي، 18 ریلوے سټیشن یې سوځولې وي،
په زرګونو ګاډي د هغه ورځو فوټیج ماته یاد شي زه په یو ځای کې 3 ورځې ګیر شوم ځکه چې هړتالو هیڅ نه میلاوېده صرف ټي وي ته ناست نو دا کراچۍ هایوے چې دا په دې باندې په زرګونو ټریلې سوځولې وي سند د پیپلز پارټۍ جیالګانو او دغه وخت کې صرف په دغه 3 ورځو کې $2 ارب نقصان شوی او ماهرین وایي چې معیشت ته 8% په جی ډي پی کې نقصان شوی نو هغوی دهشتګرد نه دي او نن تحریک انصاف والا باندې دهشتګردۍ الزام دی نو دا ډرامې نه پکار سیاسي مسلې به په سیاسي حل کې چالونه او دا د دهشتګردۍ او دغه الزامونه چې دي د غدارۍ دا ډېر خلکو ولیدل اوس یې په اعتبار نشته د ډاکټرانو ګوره جنرال ایوب په فاطمه جناح باندې د انډیا ایجنټ الزام لګول نو د بابای قوم خورم غدار شو خو الیکشن کې ول شکست نشو ورکولې دا ډرامې وکړي نن پیکا قانون دی پاغه ورځ کې ایبډو قانونو چې کم سیاسي سړي به خبره کوله بس جیل ته بتلو به تاسو په جیل کې نو دې شیزونو ملک ته نقصان ورسو ډیکټیټرانو همیشه ملک تباہی ته بوتلې ترقی نه ده کړې د خدای د پاره د انسان قدر وکړي سیاسي عمل پرې دی چې د غشي بیا الزامات په سیاستدانانو دي چې کرپټ دي او بیا چې د دې نور کارنامې وګوري نو ابد درته حیران شي امید لرم چې ویډیو به مو خوښ شي دا یو خبرې وي ویډیو کو مو خوښ شو کمنټ وکړئ لایک وکړئ شیر وکړئ او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته